درنو کتونکو سردار علی ټکر زمون یو داسې فنکار چې داغه د هنر داغه د आवाज ګن اړخونه دي مونږ سره په محفل کې د خپل ځانګړي رنگ یو شاعر خاغل هاشم بابر موجود دی نو زه چې داغه خیالات معلوم کو چې د سردار علی ټکر په حق لا سوای سردار علی ټکر زما ډیر خوښ سندرغاړی دی او د ده متعلق زه څه وایم نو هغه به هغې کې به زما څه داسې خپله رایه شامله وي. اول خو دی منفرد حیثیت په پښتو ګایکۍ کې دا لري چې ده پښتو سندرې لا یو کلاسیکي شکل ورکو او سل نه چې ټکر په خپله وویل چې زه یونیورسټۍ ته راغم او لږه ازادي راته میلاو شوه نو زما دا فن چې کوم دی ما ورته ډوره ترقي هم ورکړه. نو دا ضروري خبره ده چې د کلي نه سړی بار ته راوځي دیهات نه سړی بار ته راوځي او ښار ته راشي نو هغلته یې ډاډګیري هم زیاتوي تحفظ هم زیاتوي. نو د ټکر اول شی خو کلاسیکیت دی. ټکر کې دویم شی دا دی چې د ده د خپل آواز کوالټي دومره منفرده ده چې زه د ډېر عمر د شپېتو کالو نه زیات یم او دا یو منفرده کوالټي ما په ډېرو کمو سندرانو کې لیدلې ده چې الله تعالی دله یو تحفه ورکړې ده. درېیمه خبره د ټکر دا ده چې د ده خپل یو انګ دی هغه انګ د بل چا نه دی اغېستی بلکې هغه انګ د کې دننه دی ډیولپ کړی دی او ولی ډېر ښه یعنی پالش کړی دی. څلورمه خبره په ټکر کې دا ده چې دی په شعر پوهېږي د شعر په ډپت پوهېږي او بیا د شاعرانو کوم انتخاب چې کوي نو هغه ډېر ښه خلک چې د سایل کوم انتخاب وکړو د کوم چیلنج چې په ځان باندې قبول کړو د غنی خان نظمونه یې وویل دا یو ډېر لوی ګران کار او ډېر لوی چیلنج دی ځکه چې غنی خان په خپل نظم کې او په خپل فکر کې په خپله معنی کې په خپل انداز کې یو خبر نه کوي د هغه په شعر کې ډېرې ډېرې معنی دي او د هغه معنی ظاهرې کې نو ټکر له زه دا مبارکي ورکوم چې د یو لوی شاعر کلام عوامو ته داسې مخکې کړو لکه د استاد غوندې پې خلک پوهېږي. ټکر صاحب د هر چا یو آیډیل خامخایي څوک نه څوک یې خوښي یا د څو خپل هنر د خپل میدان د څه شخصیتونو نه متاثره یي نو آیا داسې شخصیت څوک دی یا داسې شخصیتونه څوک دي چې تاسو ته اثر اخیستی دی یا ستاسو خوښ دي؟ د زه چې ورکوټم نو ما به د سریلنکا د سیلونو به یو پروګرام چلېدی د زړو ګانو په هغې کې به په 7:25 پنځه منټه د پاسه په 9 بجې به د سیګل یوه ګانه چلېده هغه زما ډېر زیات خوښ و او د هغې یوې ګانې دپاره به هغه ټول پروګرام ما کته صرف د هغه د هغه یو سانګ دپاره نو زه د هغه نه بلکل انسپایر وم بچپن نه هغه زواز زما ډېر زیات خوښ و. زمونږ یو فنکار عبدالله جان هم دی او داسې فنکار چې زمانو یې راج کړی دی او تر اوسه یې د آواز هغه جادو موجود دی نو که چیرې ټکر صاحب مونږ ته د هغه ته یو سلامي وړاندې کولو دپاره د هغه څه وړاندې کړي. حقیقت خبره دا چې د پښتنو کې د عبدالله جان په شان سنګر ډېر کم راغلی دی او ډېر بهترین سنګر دی دې کې هېڅ شک نشته. د هغې دې یو څو کسانو ته زه ټریبیوټ پیش کول غواړم چې بلکې یو عبدالله جان هم دی تاسو دې نه اندازه ولګي چې هغه به کم هغه وخت کې به هغه کم سټایل باندې کومې ګانې یې کولې که نه دل دا رات تر صبح کبھی جور ستم دل
دارت تر صوبا کبھی چورت تم اس پزمیر گھر زمزہیر استر کی پنم اس پزمیر گھر زمزہیر استر کی پنم اکڑ کرم درم کرم اکڑ کرم حضر بکرم تر صوبا کبھی جور ستم دل دارت تر صوبا کبھی جور ستم سیحات نمانی یار زمان میں نات نمانی سرام نسی ہاتھ نمانی یار زمان میں نات جار وطل متابیات نمانی بدی کی امہر دم ترسو کبھی جور ستم دارت تر صوبا کبھی جور ستم